बिस्मिल्लाह रहमान रहीम ग्रानो कदरमंदो कतुनको द काटलंग प्रेस क्लब ना जस्ता सुरोर मोहम्मद अली भाई उस्ताद बदराना खिदमत के हाजिर हैं। नन मुसरा द अंजुमन काशकारान सुबाई ए सदर हाजी नियामत शाह रोगानी स्टूडियो तो तशरीफ रोड़े रे अवागा हर टाइम द जमींदारो मसल और सरई और दागे मुतालिका फोरम तेरसई कागनी नु मीडिया तेरसई नुदीम मुँह सरा या खबर शेरकवल गुख्तल और पागे बांधे अखबल राय तासरा शरीकई नु पदे आड़ा बांधे अगली देर ज्याद मुश्किल तो खकार भी लगा उस केमयावी सरों के चिकम सब स्टडी वर्क पेशेदा जमींदार उसरे अगस्त दी आगे फसलों तो वर्कड़म दी पागा सब स्टडी अगी था तर दे दमा न दिलाओ शे पागे के मुश्किल थी नोर द जमींदार बला मसाइल दी और पागे के महकमा सुमर जिम्मेदार अदा द हुकूमत से जिम्मेदारी दा रियासत चरता दे और आगे चारवा की ददगे जरी मुल्क सरकम कमे लोभ गई और अंजुमन काशकारान पदेड़ा बान से किरदार अदा कई नमंग सर मौजूद थे दगा सूबाई लखकर द अंजुमन काशकारानो हाजी नियामत शाह रोगानी चिदागी दस्तड़े दागी द मंडे और द काशकार द पलाव बबू द पारा चिदागी कम तहरीक थे नुआगा हर चाता अखकारा दे मालूम दे नमंग सरा मौजूद दे अगत पखेराले अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम संग है जी प्रोग्राम के दता हर कले वायु शुक्रिया मने खबर खुदा था कि सख कान कल कदम तो हम लोग कौल और जरा चिमको छत वर कौल नो बीच पकड़ मुख्य बारह सौ रुपये दूर सौ रुपये मन कि कम दिन सब सीढ़ीता तो दर की पर जरा चिमको अद्वियात के बाद निम पर निमता सुता वापस की दगा से डी ए पी खौर की जरूर रुपये बोरे बता सुता वापस की सब सीढ़ी लेकिन अफसोस को कि हुकूमत गदम दादे तैयार छू उकर लिखू उस लिखी रोजे लौ तब पाती थी और तरू से पूरे अगर पैसे आदले यागा जमींदार काटकार पाकेबाजी नूर के कम दे जमींदार है वदवर की हो तरक्की वर की हो पाकेबाजी मुल्क अफसोस दादे ये जंग जरी मुल्क है और चिकम करे जमुंग जरात तबाश हो तो कौम तबाश जमुंग सुबेज मका पटोल पाकिस्तान के पपीकत मका बना और जमुंग पशुबा के आबादी डेर दिया और रोज तरोज दियाती की बल दादी टोन ने जोड़ेगी देते पंपुना दोनों दो रस मकर आनी सी थे जरूरत ज्यादा आनी सी देखो आज कब दे नो खलक चिकब दे वेल में खलक दिन पसल से जरे बाकी बंगले डोड़े जो दा खतरनाक शेर आवान दे जमुन सुबह सरे देखो काल जुड़ा ये स्टैम मोटर वेल जोड़ेगी मका खत्म खत्मीगी तो खुराक बस पाती रही नन तो सब्जो मसलदार चिड़े मसलदार करनंदा उड़े कि अगर कहीं कीमती जमीन के बीच अगीब गनम पैदा को अगीब च कब सब्जे को पैदा को अगीब घरे पैदा को अगीब तंबाकू पैदा को अगर जमीन के दिन आबादी द टोनो द पंपुनो दीशी जुनो आगा काली जुनो दी जो आगा कार जो हुकूमत अदावे कि फौरन जमींदार तरफ तवज्जो और की कदी दो बदतरीन हालात रवा दी अफसोस दादी जी पिंजात या पसुल के मुंह काटकार नदी पोर्ट बारे जगह खड़े के शिमलो तलर की पर शिमले की नहीं और नदी जोगे की और तुम इज्जत वाले वर की हर सौ ब्याह अभी जमुन काशकार दफारा और इस शिमले की इस खबर ने पेश की हालांकि खड़क पकड़ काशकार आज वो अफसोस दादी जी अभी जाति मसलों बने उड़ेगी और द कौम ने कही देखो महकमा दरात ने उनको नूर मुताल महकमे दी द गवर्नमेंट अभी पर दफ्तरों के नाश्ती टी ए डी ए आला चार गाड़ी और अगी दफ्तरों ने रोजी के जमींदारों सर खा मखा लागी हाल अवाल वाले मालूम की तो फसल पर हाल अवाल जान मालूम की तो सह हालात थी पमल के सदी सनदी तो मरजून हालात मालूम की जमींदार रहनुमायों की हाजी साहब
تاسو خبره لګ دې کودرومه تاسو لکه څنګه چې په دفتر کې مونږ حضور زنې د محکمې زراعت ضلع مردان شوبې توسي چې کما غیدا وغي په دې ټوله علاقو کې لکه پیل ډیمونه کې کوي هغه پیل ډې کې زمیدار را غوړي په هغه ته بیا مطلب چې د غنمو او د زمکه د سته چې لکه مداغه کم لیبرټی کې خاوره او سره به څنګه ورکه په کم ټیم کې به ورکه او په څنګه ورکه ګوډ به څنګه کې او دا ګند بوټي به څنګه کې دوی حواله سره خوږي ډېر چمتو کردار نه دي زه دا هغه کې به تیو خبر هو دي چې کم ځای پروګرام کوي کنه نو خپل سرکار هغه زمیدار نه راوړي چې هغه ته مسلې معلومي یا هغه چې کم دی په زراعت باندې سوال کوي یا دغه کوي هغه نه راوړي نه جو اکثر په خپل مردان کے ڈپٹی کمشنر والے پروگرام کے خبر ڈپٹی کمشنر ٹول پیل اسٹینڈ سرکاری زمیندار نہیں جدا ہے نا دا حالت دا گپ تے ٹوک گپ تے کم ہو آگا دا زراعت ذمہ داری دا اور شے دے آگا دے کئی کم سیزو نا جراجی زمان مادن فارن سرویس فرنٹری جوڑی دی پک پک تو روپے خان کو بھی برچے پکٹتے ہیں ریجسٹر شوی دی آگی ہی لے سمارات نور کئی دا آگی خپل کم خلق دے چاہ آگا دا آگی خوش آمن دے کئی برا آمن دے کئی دا سن بہا سر نا جو من کاشکاران چڑھو دا خان غلام خان سر ہوما باغ وقت دا جلے صدر ہوما خوش دا سنبے صدر ہوما دا سن بہا سر نا مو جو دا احساس دے ماتے جو واحد چیخ ہوں پدی تو بکے نور دا میدار دا زان دا پارم چکن ہوئی خو یہ زراد کر بیٹھیں گے نو بیاغا مرا وڑے وڑے جو بیاغا پا مونگ بانی یہ تیرا دونے کے نو چی کر دا خبر شی کرا نو مطلب ہے جاگا ملتا رکینی شی کولی پر اس کال ما دا او یو کرون روپو دا چینا نا دی دا غنمو دا ریبولو دا پارا دا کٹھائے دا پارا مشینان را ہوتی اور ٹول بیکار اگه لو نکو اگه دغه څه دا یو کوم پراتی دی اوس بیا غنم راځه کم ځای پراتی دی اگه زرات او نو سری دی او دې درې دی او دفتر له ور کړی دی دلته کاټ لګې پراتی دی په دغه کې پراتی دی پټو ته نه کټای نه نه نشتی نه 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 کای کټای کای نه نو هغه چې راوې ته هغه نقصان کو مطلب دا چې دا یو کروڑ روپیا دا هغه زایل زایل اچھا اوس هغه خو زایل نه په کار دی دې اوس مزدور نه پیدا کیږي د غنمو دو من جریب و دری من جریب و مزدوران اخلی اس پکار دی دا غنمو دا پارے بندوبست کروی مشینانے خدا کا نجوڑے دا دا غن اوخو بیکار دی نور پکار دا دی پر وہ فیصل آباد کے کلی مشینان جوڑی گی دا لو اخی نے بیگشتو دا کے بیاوی سورو مانے چھے کم سب سٹڈی ورکلے شوی دا نو دا سے بیلی کی گلے کتا سو نمگو ری دن چھے بدے کم دیر زیادہ گپلی دی دیکھے دو مرے گپلی شوی دی کہ آگے مانے ما دا سورا سر تاون کلے پا پریس مانے پا اخبارنو پا ٹی وی پر ریڈیو پا جلسو کی من کری دی چھے دا کا چکم دی آگا اصلی حق داران چکم دی آگی تا نہیں رسی دی باگی کے ٹول چکم دی آگا خلق شوی دی کہ آگی اور خورا پرشتے نا تا سنگ زمیدار تا با نیخ پا نیخ ریلیف سنگ ملاو شی چاگه تا خپل محنت سلم ملاو شی اگر حکومت نا سمرات رایی چاگه موتا ملاو شی هر زمیدار ده پتواری سر جایداز شا اگر سر بریست اخشا ده ده زمیدار ده و ده دو نده کنه پکار دایی چه دغه پتواریان ده نشتونه والی و اگر زمیدار سر پا اگر طریقه مالی که کم دیلو مرستو اگر سعی او چناختی کارد او باقیده بیاد اگر چکنگ چه آیا ده کسانو تا شیر رسیدلی ده و کنه رسیدلی اس دادی جو دل دا ماڈل سروس سینٹر ہی جوڑی کری دی ایس نشتا اور اگے کے چکم دے تش گپ تے دخ پر خوش آمد دے کسان راو لیو اگے تا تنظیم جوڑ کی چاگی مطلب ہے گوتا لے گئی اور شے ازو باب مخم اور ماڈل سروس چلے کس سروس از ور گئی اور زمیدار نو سب ور گئی اگر سور سور گئی ما سور گئی نا آج سے سور کو لیشی چھو ور گئی لگا ہر سور کو لیشی جی اگی سر تخمون شتے اگی سر چکم دے نو دخشتے دا دو زری مشینری و سره مشینری مور سره شته هر څه ته زری مشینری ټول تباش وي ا په مردان کې په ماډل سره شون ټک کې دا چې نور په ولاړی او په تخ به کې په دا کې فارم کې ولاړی او ټول تباش وي هغه یو نه داغې نه او څه پیدا ولرته او دا چې مشینان دې دلته رولې دي چې هغه د زرګونو جری بو د خواندان دي هغه دلته چې کم دې نو استعمالي ګمنا کا دا سپری دی او کا دا دغه دی هغه دا چې پاتې دی زنګونو والو هغه تباش یربل ور په اچ ځای ټول په پروګرام کې روان دي ټول غلط شي روان دي او هغه خبر را ده اوس ما دا خبرې وکړي دا پاکي بدې دي
او دا خبرې ټوکر کې خلک هغه دی چې وي خوشامنده کوا دنه پیدا ده. زه خو به خدای ته جواب ورکوم، زه خو بالکل عبادت ګڼم، زه خو صرف د خدای دپاره کوم، د دې قوم دپاره ښه آواز کوم، دا یو عبادت ګڼم، او زه خو به کوم کوم چې څوره کې صحیح د زری بینک څونه رول دی. د زری بینک خو دومره خراب رول دی چې د حد نه غری او هغه یو خو د سودونه دومره زیات دي چې د خلکو ټول ځمکې ګاڼه شوې، اوس هغه سود هم نشي داخلولی او سر هم نشي داخلولی. ما به درته دې خبرو کوم، جنرل مشرف تی وی ډیکټیټر، ما ولې یو خط ولیکم او هغه په هغې عمل درآمد وکړو د دیارلسو روپو نه په سلو پسې اته روپۍ کړه. بیا چې پ زما جمهوري حکومتونه راغله هغې ته کم دی نو انیس تولو شو. نو په دایک صاحب وو مونږ ورته د سکار کوي اربونه روپۍ منظوري کړه، عمل جمع شوی او منصب وو هغه یو ډیکټیټر وو خو مونږ له سکار کوو. هغه د تماکو قانون نو په دې ملک کې تماکو به کرل او کپلو اختیار د منډیو اختیار چې څنګه لوټ مار کوو. هغه په دایک صاحب ته وویو هغه چې کوم دی هغه د مارشالله د لاندې 487 دفې د لاندې وکړو. بیا مونږ ورته دا خو مارشالله ختم کړي، دا به ختم وي. هغه د آئینی دغه ولې تحفظ ورکړو، هغه آئین یو ایسا یو ګڼو نن هغه څوک ماته ولیدي. نو خبر دا ده جی جنرل اظہر چې کوم وو هغه د مغرب پاکستان گورنر راغی او مونږ له ټیم راکړو په اسلامآباد کې غلام خان مشرای کې، او دا مونږ دې غاړې ته چې کوم دی نو ټارو نو دی صوبې غاړې ته مونږ اوس مکه زنګ لاړې جدا زنګ لاړ مړی زنګ ډوب شو مک برې زنګ ډوبې شوې خلک زنګ بې کور شو او مونږ غاړې ته چې کوم دی نو دغه نشته ټاله نشته. نو هغه مهرباني وکړو سفاره شو په وخت نو مونږ چیر څه کړي دی زمیدار لپاره دې لپاره ډېر دا تماکو څه مسله شته؟ تماکو تماکو دا مسله ده چې په سلو کې درې کم سل فیصدي تماکو مونږ د صوبې پاتې پیدا کوي. په کار دادی چې تمباکو بورډ د صوبې ځل په شکل لکه 93 فیصد دلته 97 فیصد دا په مونږ کې خبر پښتونخوا کې پیدا کوي. نو زمونږ د تمباکو د بورډ حق څنګه دی چې د پنځو صوبې په څیر باندې بورډ دویم دادا زمونږ 200 روپۍ زمونږ مرکز ته اکسایز ډیوټي شي مونږ له پاره کې سبسډي نه راکوي، مونږ له پاره کې هیڅ نه راکوي. کله او دا غینا لا وسو رو پیزه چې ټول په تماکو نور دی او ټیسټ دی او پلان دی او پلان دی او پلان دی او تمباکو بورډ ټیکس دی پلان دی. نو هغه کې واپس زمیدار ته هیڅ ریلیف نه ویلای مونږ وایو چې کم اس کم پکار دادی چې دا صوبې سری او پر دا چې ظلم دا شوی دی چې دا زنګ زری فصل دی د زراعت سره تعلق لري او هغه داسې مسلمانانو چې هغې په نارکاټه کې اچول دی وی مسلمانانو دا خو زری فصل دی زمونږ جن زمونږ مړی زمونږ جندې زمونږ زندگی زمونږ بودی باج زمونږ بیچت په دې روان دی. نو دا خو کم از کم په زراعت په کاته کې واچوي دا خو د نارکاټکس نه وباسه دا خو نارکاټکس نه دی دا خو زری فصل دی تمباکو په نارکاټکس تمباکو په نارکاټکس کې او د مونږ رستل چې دا په زراعت کې واچي نو بیا به څه پیدا دی زراعت کې دا چې بیا دا اکسایز ډیوټي په مونږ باندې ختم شي فاجعه او کله مونږ ډیر پیدا مرای شي زمیدار ډیر پرمخه حکومت له څه پیغام ورکړي چې دا زمیدار او دا زمیداری او دا ملک چې زری ملک ته او سمره لکه دا بادي په کومه تیزه روانه ده نو هغه حساب باندې چې دا اجناس او غلا دا مطلب دی خودکپی دی عمل کا په دې کې تاسو سجس کې سس تجربه دي زه حکومت دا دا پیر کو او هغه ته دا وایم چې زمون آبادی روستره سی واقعي د زمکه مقدار کمیږي. اوس خبر دا ده چې دلته موږ له زری پیداوار اضافه پکار ده پیکر پیکر پیداوار باندې کېږي زمیدار کمزور دی هغه چې کم دی ناچار دی هغه ځان له رزق دی چې پیدا کوي نو دا د حکومت د ریلیف نه او د امداد نه بغیر نه کېږي. حکومت که زمونږ ملک آباد دی که څوک آباد دی چې زیرو دی نو هغه جمدی دی په زراعت په خوراک باندې که دا خوراک نه وي نو مړه دی ختم هغه جمدی نه شي پاتې کېږي. نو افسوس دا دی چې یو دومره اهم شی دی او په ملک کې 50-30% خلک چې کم دی هغه د دې سره وابسته دی د هغې زندگی دې سره وابسته ده د هغې خلکو تپوس نشته او چې څه دغه راځي یا صنعت ته یا بلته یا بلته که مزدورانو آواز وکړو د هغې خبره به نه شي که دغه آواز وکړو هغې خبره به نه شي خو زمونږ د کاشکار آواز نه شي منلی. او زه حکومت ته وایم حکومته ښه چرې ته به نه تیل د بار نه راغواړې ته به نه غنم راغواړې ته به نه چینی راغواړې ته به ایس نه راغواړې ورته دلته دغه پیسې چې ته کومه
زمونږه مبادله ناجیز طور خرچ کیږي دا ته په دې زمیدارو په زراعت باندې دلته په دې خپل ملک کې ولګې نو موږ به دنیا ته چې کوم دي نو ایکسپورټ کوو چې ګډه بڼې مننه جی ډېره مهرباني دا و جی حاجی نعمت شاه روغانی چې هغه د زمیداری سره په خپل هم ډېر لوی زمیندار دی او د انجمن کاشتکارانو صوبایي سر لخکر دی او خپل ټول عمر هغه تقریبا سلو ته نږدې دی او دغه عمر ټول د دې زمیندار او د دې ملک د پاره په سیاسي فورم دی او په بلدیاتي فورم دی او په دې کاشکار فورم دی هغه خپل ژوند دی دغه تحریک ته وقف کړی زه هغه تکرار نه کوم خو دې د زری بینک کردار هم ستاسو مخې ته راوړو چې هغه د زمیندار په ځای باندې د خپلې ادارې زیات دغه کوي او زمیندار له هغه شان ریلیف نه ورکوي دغه شان زموږ شعبه زراعت چې کوم دی هغوی کې فارم سروسز جوړې کړې دي او کار څومره دغه څومره مشینري راځي اکثر د حکومت پیسه پې ضایع شي او هغه مشینري بیا د زمیندار په خم نه راځي اوس هم هغې دا یو نشاندي وکړه چې په مردان کې چې کوم زری فارم سروس دی هغې کې بله داسې مشینري پرتې دي چې د بار نه خو دغه شوي دي امپورټ شوي دي خو هغه د زمیندار په خم نه راغلي د زمیندارۍ په خم نه راغلي بس پیسه پې د حکومت ضایع شوې ده او هغه مکشان زنګونو ته پراته دي نو یقینا چې دا حاجی نعمت شاه روغانی دغه هڅه دغه تحریک دا د ملاتړ او زموږ د ټولو د سپورټ دې ته ضرورت دی او انشاءالله چې موږ به هم کوو د دغه سپورټ زموږ انساني فریضه هم ده هم د دغه ښایسته ښکلي پروګرام سره خپل رول محمد ایوب به بله اجازه ورکړي چېرته چې ښاد او آباد اوسئ د بیل لپاره.